Bismillahirrahmanirrahim. Malgoro khalas the Java series de interface topic de نن برازو موږ تاسو په انټرفیس کې به یو سب ټاپک سٹارټ کوو د هغې نوم دی مارکر انټرفیس او کلونینګ پروسس. دې سره سره ملګرو په دې ویډیو کې به موږ تاسو پرووایډینګ پری ډیفاینډ اینڈ یوزر ډیفاینډ انټرفیسز اگزامپل یو اگزامپل باندې به کار کوو چې یاره تر ننه پورې څومره ویډیوز چې موږ جوړ کړي دي مخکینی ویډیوز په هغې کې موږ تاسو ټول یوزر ډیفاینډ انټرفیسز کار کړی دی. لکه موږ یو انټرفیس جوړ کړی دی انټرفیس جوړ کړی هغې کې دننه موږ سره فنکشنز وو او هغې کې دننه موږ سره ویریبل وو او بیا هغه وروسته موږ په کلاسز کې امپلیمنټ کړي دي نو هغه ټول یوزر ډیفاینډ انټرفیسز دي. همداسې که تاسو مثلا ایکلیپس ته یا جاوا ته راشه په جاوا کې په سلګونو څه شی دي پری ډیفاینډ څه ته وایي هغه انټرفیسز ته وایي چې هغه کمپني جوړ کړي دي. صحیح ده که نه هغه جاوا سره جوړ شوي راغلی دي نو هغه هم ته استعمالولی شي. نن به د هغې نه یو اگزامپل په دې ویډیو کې مونږ کار کوو ځکه زیاتره شاګردان چې دي یاره د انټرفیسز فایده څه شی دی د انټرفیسز فایده څه شی دی لکه زه ما په زړو ویډیو کې ډېر زیات معلومات تاسو درکړی دی چې د انټرفیسز اصل کې چیش دپاره پکارېږي. نو هغوی وایي چې مثلا که موږ یو فنکشن اخلو په یو انټرفیس کې نو هغه ولې ډایرکټ په بل کلاس کې نشو اخیستلی. صحیح دی نو د دغه د وضاحت دپاره نو زه راځم نن څه کار کوم یو پری ډیفاینډ انټرفیس نه کار اخلم یعنی یو بلټن انټرفیس نه کار اخلم ترڅو تاسو انټرفیسز باندې مکمل پوه شئ چې د انټرفیسز فایده څه دی. هغې نه پس بیا راځو مارکر انټرفیس او همداسې کلونینګ پروسس باندې به کار کوو چې دا دوه څه شی دي موږ سره په جاوا کې کلیر ده. ملګرو بیا یو ځل وایم که تر اوسه پورې تاسو زموږ د یوټیوب چینل نه سبسکرایب کړی نو زما د یوټیوب چینل دی ظریف بهادري دا یوټیوب چینل پیدا کړی او دا حتما سبسکرایب کړی. سمه ده ملګرو او ویډیوز چې دي هغه خپلو ملګرو سره حتما شیر کړی. نو راځو ایکلیپس ته ایکلیپس کې موږ تاسو کار کوو په څه باندې یو پری ډیفاینډ انټرفیس باندې لکه څرنګه چې مخکې موږ په یوزر ډیفاینډ انټرفیسز باندې کار وکړو چې پروګرامر خپل ځان خپله یو انټرفیس جوړوي. موږ زه به راشم دلته به یو نیو پروجیکټ واخلم لکه څرنګه چې هر ټاپک دپاره نیو پروجیکټ اخلم. زه به ورته وایم چې فار ایگزامپل یو پروجیکټ فار ایگزامپل پروجیکټ یا ورته ووایم چې پری ډیفاینډ په نوم مې واخیسته انټرفیس. دا یو پروجیکټ دی د پری ډیفاینډ انټرفیس په نوم باندې دا دی. زه به دا خلاص کړم او دلته به زه یو کلاس واخلم. صحیح دی نو جاوا کلاس هغې ته به وایم چې this is my test کلاس او دې کې ما سره څه دی دا نو ملګرو تاسو دلته ګورئ ما سره صرف او صرف یو کلاس دی ما سره چې هغې کې ما سره مین فنکشن پروت دی. تر اوسه پورې ما کم یوزر ډیفاینډ او تر اوسه پورې ما کم پری ډیفاینډ انټرفیس نه دی کار کړی. نو که تاسو دلته راشئ ورته ووایئ چې ما ته یو انټرفیس راکړه فیس 1 صحیح دی که نه فیس 1 یا فیس 2 یا وټ ایور چې ته غواړئ نو دا ما سره یو یوزر ډیفاینډ انټرفیس دی یعنې پروګرامر خپله ځان ته دا جوړوي او د دې انټرفیس کار څه شی دی تاسو به ټول دلته ورته ډیفاین کوئ خو دا شی زما نه دی په کار. نن زه راځم په یو څه شي باندې کار کوم پری ډیفاینډ انټرفیس باندې کار کوم. ملګرو په لانګویج کې په جاوا لانګویج کې په سلګونو پری ډیفاینډ انټرفیسز پراته دي. فار ایگزامپل زه راځم نن په یو انټرفیس باندې کار کوم چې د هغې نوم دی آیکن. څه شی دی د هغې نوم شی دی آیکن دی. مثلا زه به راشم یو بل کلاس به واخلم دلته به ورته وایم چې فار ایگزامپل ما ته یو کلاس واخله ستاسو مرضي دی بره یې اخلی که لاندې اخلی ستاسو مرضي ده. کلاس به زه واخلم فار ایگزامپل زه به ورته وایم چې مای آیکن دا مې واخیست دا زما د کلاس نوم دی. دا د شی کې امپلیمنټ کې ګوره امپلیمنټس دی کې دا امپلیمنټس دی کې ما ته څه شی آی ګوره زه کله کنټرول څه شی پریس کوم کنټرول سپیس پریس کوم نو دا ټول انټرفیسز دي ملګرو چې په آی باندې سٹارټ کیږي. نو ګوره څومره ډېرې انټرفیسز دي. که ته یو بل حرف ورکړې ا او ته کنټرول ا پریس کا نو په ا باندې څومره انټرفیسز دي هغه ټول هلته راځي. نو دا ټول موږ سره انټرفیسز دي ملګرو. که زه دلته راشم ورته وایم چې څه وکړم ما ته نه فار ایگزامپل که زه په بي باندې حرف باندې غواړم زه دا ګوره انټر کوم په بي باندې څومره انټرفیسز سٹارټ کیږي هغه ټول دلته راځي. صحیح دی نو زه به راشم نن به یو ایگزامپل د پری ډیفاینډ نو واخلم چې د هغې نوم څه شی دی آیکن. نو زه به راشم د آخري چې کوم دی دا انټرفیس مې واخیستی دې انټرفیس کار څه دی چې دا د آیکن یې جوړوي. صحیح دی دا ګوره دا ما واخیسته. زه کله دا واخلم ملګرو دا اوس ګورئ دلته کې ما دا ارر راکوي ځکه ارر راکوي چې دا وایي چې لکه څرنګه موږ مخکې په یوزر ډیفاینډ باندې کار کوو د یوزر ډیفاینډ باندې موږ کار کوو او هغې کې چې څومره موږ سره ابسټراکټ
functions or the implementation وختلتا نو same by same the icon implementation هم دې غواړي کله کنټرول واخلم په دې icon باندې د کلیک کوم ملګرو تاسو دا وګورئ دې دلته تاسو د انټرفیس کوي چې public abstract interface java that swing that icon دا java swing کې java swing چې دا د یو java بل بخش دی چې graphical بخش دی صحیح دی دا د java graphical بخش دی هغه ځکه یو انټرفیس د icon په نوم باندې بیا دې کې څو فنکشن دي یو دوه درې فنکشنز دي تاسو دلته وګورئ ملګرو د دې فنکشن او صرف یوازې ډیفینیشن دی دې سوري ډیکلیریشن دی دا وګوره public abstract int get icon weight د قوس واس قوس بند دلته وګورئ د دې شم یعنی بودی نشته دی دا وګورئ د هایټ دی او همدا شکل تر راشي دلته پرنٹ icon دا څه شی دی دې کې به د ارګومنت اخستي ارګومنت 0 1 2 3 دا څو ارګومنت اخستي د درې فنکشن په دې کې پراته دي اوس که زه تر راشم سو کم په دې باندې سو کم ودرېږم دلته add unimplemented methods نو دا کم user defined چې کم څه شی دی user defined چې کوم icon interface دی هغه abstract function یې څو کړی ماته دې کې شو کړل کلیر دا ملګرو نو اوس ګوره د دې اوس کار څه شی دی په دې باندې تاسو پریکټیس کوئ لکه څنګه دا یو انټرفیس کې زه په دې ویډیو کار کوم همدا سره روان دا ایکسپیرینس پورې تعلق ساتي مثلا تاسو 2 کاله 3 کاله 15 کاله 10 کاله په جاوا کې کار کوئ نو ګوره یو خبر بس بل راته کوم یو کس دی هغه وایي چې زه پایتون کې کار کوم یو کس دی هغه وایي چې زه شپه ورځ په سی پلس پلس کې کار کوم هغه وایي چې زه مثلا په جاوا کې کار کوم هغه وایي زه پی ایچ پی کار کوم نو دې نه معلومه چې هغه په هیڅ کې نه ده صحیح ده هغه پوهان وایي ایکسل مایکروسافټ ایکسل څه شی ده مایکروسافټ ایکسل یو سمپل غوندې پروګرام دی چې په افیس کې استعمالېږي په دفترونو کې استعمالېږي پوهان وایي چې ته ایکسپرټ اوسه د یو سیز ایکسپرټ اوسه صحیح ده نو همدغه ویل چې دی یاره ته مثلا کته 10 کاله یا 10 کاله یا 15 کاله په پروګرامینګ کې لګوي په یو لنګویج کې ولګاو آی ځان ایکسپرټ کا هر خواته چې لاس اچي نو دیو بم نه صحیح ده ملګرو نو زمانه خبرې مطلب دا دی چې دا انټرفیسز دا ډیر زیات دی همدغه سي بلټ ان کلاسز کزه ایکسټند کیورډ دلته استعمال کوم د ایکسټند د کلاسز یا بلټ ان یا پری ډیفاینډ کلاسز چې دی غوي تعداد هم ډیر زیات دی نو دې ټولو باندې ځان رسول ټایم غواړي ایکسپیرینس غواړي او دا وخت غواړي صحیح ده ملګرو نو تاسو به کوشش کوئ چې یو انټرفیس باندې یا په انټرنیټ باندې سرچ وکړئ دا ګوره په یو ځل چې تاسو کله پروګرامینګ زده شي هغه نه پس بیا تاسو استاد ته ضرورت نه لري صرف په انټرنیټ باندې سرچ چې مثلا دا انټرفیس د سی لپاره استعمالېږي هغه به تاسو کوډ درکې استعمالول تخپل کولای شي اوس دا دومره چې تاسو زده چې دا ایرر د سشي لپاره راغی دا فنکشن مکار څه شی دی او صحیح دی دا فنکشن ضروری دی چې دلته راواله مغه نه پس ته ګور ریټرن ماته یو ویلیو ریټرن کا فور ایگزامپل ما ورته ویل چې ته ماته ریټرن کا 50 او دلته ویډ چې د آیکن ویډ چې کوم دی هغه ماته فور ایگزامپل زه به واخلم چې 100 یعنی باري چې هغه بغټ وي او هغه چې هایټ چې هغه به وړ کوي صحیح دی او یا 100 دواړه زه یو شی غواړم نو ګور دا سمپل خبرې دي خلاص دومره غټه مسله نشته دی کلیر ده مونږ نو زموږ خبرې مطلب دا دی چې interfaces predefined interfaces او predefined classes دا ډیر زیات دی په هر لنګویج کې نه یوازې په جاوا کې نو دا بیا تاسو ورو په دې باندې ځان پوهوي لګي استه صحیح ده ځکه خو ویل دي چې یاره چې کوم ځکه تاسو په انټرنیټ باندې سرچ کوئ جاب د لپاره هغه مثلا جاوا ټرینر غواړي یا جاوا ډیولپر غواړي نو هغه ورسره لیکلي چې 5 years experience یا 10 years experience دا مثلا د میاشتو خبره نه ده چې مثلا یو کال یا 2 کال یا میاشتو experience صحیح ده مونږ ځکه دا ډیر هیوج لنګویج ده او په دې کې به ته اخلي خیر راځو چیرته زو راځو دیږي کې دې فنکشن کار شه دی دې فنکشن کار دا دی چې زه ورته د ګور گرافیکس دلته وای گرافیکس ته گرافیکس راکا او int x او y راکا نو زه به راشم دلته بلند څه ورته وایم دلته ورته وایم چې فور ایگزامپل g.setColor د کلر سیټ کوي یعنی د آیکن کلر د شي نو سمپل تل تک یو کلر ده کلر کلاس ته یو بلټ ان کلاس ته ډاټ فور ایگزامپل ما گرین ورته واخسته یا گری می واخسته یا ریډ به واخلم صحیح ده دا ریډ می واخسته دا ګوري ملګرو دا اوس کلر چې دا هم یو کلاس ده کزه په دې باندې کنټرول واخلم کلیک کوم نو دې مکمل کوډ ماته راځي دا یو بلټ ان کلاس ته دا آی کې د نن د سش په نوم باندې ده ریډ په نوم باندې ما سره یو ویریبل د چې کې د ریډ کلر چې کوم کوډ دی هغه پروت دی نو هغه ما اکسس کوي صحیح دی ملګرو هغه نه پس دلته کې g.fill color بر واخلای صحیح دی ملګرو نو fill color دا یو فنکشن دی چې دا ته ریکټنګل فل کوي چې کوم ریکټنګل کوم آیکن ته جوړي دی بیک ګراوند و فلینګ کوي تا دلته کې ویریبلز دي اول د xy چې کوم xy د دې سینه ورته پاس کیږي هغه واخلي د خپل ویریبلز دي او دا width height چې کوم د دوه فنکشنز دا به ور پاس کړي دیس کې زه ورته مچ get width بواخلي get width دا مو واخسته
icon وين او دلته کې به get icon height په واخلای ورته دا مې واخسته او rise به ورته true کړه صحیح دا یو boolean دی boolean variable دی د کې به تاسو ورته true اخلئ موږ دا خلاص شو صحیح دی دا موږ سره دې کلاس فعلا کار خلاص دی راځو خپل مین کلاس ته چې کوم ټیسټ دی اوس ټیسټ کې ملګرو چې کله آیکن جوړی دی چې تاسو چې پکار دی تاسو یو فریم پکار دی نو هغه لپاره به زرا شنه تاسو کوم ورته ما چې j frame صحیح ده کنه دا j frame به تاسو واخلئ نو j frame چې د اصل کې یو built in class ده صحیح ده نو دا به تاسو کار کوي دا به ته import کوي هغه لپاره دا به extend کوي دي چې extend صحیح ده کنه دلته به ورته وای extend کماتا extends کماتا j panel صحیح ده دا ګور دا j panel دا ما شک دا ما دلته extend ک j panel اوس به ته j frame واخل دي چې ماته یو فریم جوړ کا دا هم یو j panel دا ګور ک په دې باندې کلیک کما دې بار کې مکمل معلومات ماته راکې مګرو چې دا څه دي کې څومره فنکشنز دي هغه ټول پراتري دي کې درنه تاسو راشي صحیح ده نو دا j panel چې ده دې کار څه دلته سو ګورې ته j panel د شیر پر استعمالي د swing java swing د پاره ده صحیح ده swing وای graphical java coding تا یا graphical شوبه ده صحیح ده چې وای کې مثلا graphics جوړوي عکسونه جوړوي یا مثلا وینډو جوړوي یا مثلا ډیسکټاپ اپلیکیشنز جوړوي کلیر ده نو دا د دې تاسو کار اخیستلای شئ په دې ویډیو کې ما تاسو ته مخکې ویل چې دا صرف یو اگزامپل دی چې تاسو څنګه built in interfaces او built in classes څنګه تاسو استعمالوي صحیح ده نو j panel موږ سره یو built in class ده د سیشن ویب پیج نه ځکه دا extend کیږي او icon چې ده دا موږ سره یو built in interface ده چې دا ما implement د سیشن ویب پیج نه چې دلته ما implement keyword ورته استعمال کړی ده نو موږ ګورو د دې لپاره به زرا شمه اوس به j frame واخلم j frame دا ګورې موږ فریم می واخسته j frame ځکه راځي چې دلته ما کلاس څه شي کړی دی امپلیمنٹ کړی دی زبرشم دلته به د یو آبجیکټ جوړ کوم فار ایگزامپل زه ورته چې my frame صحیح ده is equal to new j frame دا می واخسته new j frame می واخسته هغه نه پس به یو j label واخلم j label صحیح ده کنه دا ګورې یو label ماته په کار دی زه ورته چې my label صحیح ده کنه my label is equal to new j label j label مې واخسته دلته به زه ورته وایم چې د لیبل نوم دې څه شی وي زه به ورته وایم فار ایگزامپل زه به خپل د یوټیوب چینل نوم لیکم یوټیوب سبسکرایب داسې یو هغه به ورکړم سبسکرایب مای یوټیوب ډبل ډاټ ظریف بهادري په نوم باندې دی زموږ یوټیوب چینل دا سبسکرایب کې ملګرو صحیح دی دا زما لیبل شو کلیر هغې نه پس به زه راشم دلته به لاندې ورته ووایم چې ماته څه وکړه ماته اوس د لیبل چې کوم څه شی وکړه ماته آیکن دی ماته سیټ کړه نو زه به راشم ورته ووایم چې مای لیبل چې کوم ما اخیستی دی صحیح دی که نه نو ډاټ سیټ آیکن دا ګورې آیکن سیټ کړه دلته تاسو نه آیکن غواړئ نو آیکن ما سره چیرې دلته کې دا دی د مای آیکن په نوم باندې نو زه به دا مای آیکن چې دی د دې به زه یو آبجیکټ دلته جوړ کړم او هغه آبجیکټ به دې ته ور پاس کړم ګورئ ملګرو زه به راشم دلته ورته وایم چې د ما یو آیکن مای آیکن په نوم باندې یو کلاس دی د هغې obj یو آبجیکټ غواړم نیو مای آیکن صحیح دی که نه پاردون my icon صحیح ده کنه دا مې واخسته دا په دې شکل شو کلیر ده نو دا مې واخسته اوس به دغه آبجیکټ به زه کنټرول سی او دلته به ورته پاس کړم صحیح ده تاسو مرزي ده که دا تاسو آیکن اخلئ آیکن واخلئ مسله نشته ده هغه ستاسو پورې اړه لري نو دا ما ور پاس کړ کلیر ده زه دا رنګ کوم ګورم چې دا ماته تر اوسه پورې شی راکوي که نه راکوي دې ما تر اوسه پورې څه شی رانکړه ځکه ما آیکن جوړ کړی دی خو ما فریم نه دی جوړ کړی نو هغې لپاره به زه راشم دلته به ورته وایم چې څه وکړم my frame صحیح ده کنه my frame dot set content pan دلته به تاسو کې my label ورکړئ صحیح ده دا کوم لیبل چې دی دا به تاسو څه شي باندې ورکړئ my label دغه لیبل ما چک اور پاس کا content panel ته صحیح ده یعنی د فریم چې کوم content دی دا شی دی صحیح ده همداسې به زه راشم ورته ووایم چې د فریم سایز څونه غواړئ my frame صحیح ده دا ګورئ my frame dot set size نګور سایز ماته سیټ کا دا ماته وایي چې ډایمنشن راکا زه ورته چې دغه width د 100 وی او هایټ چې دا نه زه به لږ زیات واخلم 250 هایټ width دواړه ما څه واخسته 250 ما واخسته دا ما سره چې د دې
height شو همدغسې به اوس راشم ورته وایم چې my frame چې کوم دی my frame dot set څه شی که visible true که ده صحیح ده یعنې دا ماته true که صحیح ده ملګرو زه راځم دا رن کوم نو run دا تاسو ګورئ ملګرو یو فریم جوړ شو دلته تاسو دا ګورئ سبسکرایب مای یوټیوب دا آیکن دی چې کوم ریډ کلر ما ورکړی دی صحیح دی دلته ریډ کلر ما ورکړی دی نو دا تاسو ګورئ دا فریم دی مکمل د دې فریم ویډ هایټ دواړه جوړ شوي دلته کې زه دا رن کوم دې خواته راولم دا ګورئ که تاسو مثلا د دې ویډ زیات غواړئ نو زه به راشم دلته به څه ورته وایم دا به کلوز کړم دلته به ورته وایم چې ماته څه وکړه ماته ویډ چې دی دومره وخله هایټ چې دی هغه فار ایگزامپل ماته سوري ناټ هایټ ویډ به زه 500 کړم پکسل رایټ او زه به دا دوباره رن کړم دا تاسو ګورئ ملګرو ما سره یو فریم جوړ شو د هغې لیبل دی او د هغې آیکن دی ما سره ستاسو مرضي دی نو په دې ویډیو کې موږ تاسو په څه شي باندې کار وکړه په دې ویډیو کې موږ تاسو صرف او صرف کار وکړه په بلټن انټرفیس او بلټن یو کلاس او یو انټرفیس مونږ کار وکړو صحیح دی ملګرو اوس دغه د دې آیکن انټرفیس کار څه دی چې دا اتوماتیکلی تا نه صرف ویلیوز اخلي تا نه بل شی نه اخلي نور کوډ بیک اینڈ کې مکمل د دې کوډ شوی که فار ایگزامپل زه پرنټ آیکن ته لاړ شم ګورئ دا فنکشن زه خلاصوم صحیح دی دا فنکشن که زه چېرته خلاصوم دا تاسو وګورئ دا کمپوننت ډاټ کلاس دی دا بل کلاس دی د هغې څه شی شوی دی د هغې څه شی ورغلی دلته کې یو آبجیکټ آرګیومنټ د هغې پاس شوی دی د هغې یو څه ورته وایي پارامیټر پاس شوی دی اوس که ته مثلا کمپوننټ ته راشي یا ګرافکس ته راشه ګورئ دا ګرافکس دا ټول خپل کار خپله کوي تا نه صرف ویلیو اخلي موږ صرف ورته ویلیو ور پاس کړه جي اوس جي کې موږ کلر ور پاس کړه او هغې ته موږ سایز ور پاس کړه اوس که ته راشي جي ته د جي کار دومره دی دا ګوره دلته مکمل دې ته کوډینګ شوی دی ملګرو بیک اینډ کې دې ته مکمل کوډ شوی دی او چې کله ته پروګرام رن کوي نو څه شی وشي کمپیوټر راشي دا ریډ کې چې مثلا جي یعنی د ګرافکس کلاس یو ویریبل ده ګرافک کلاس کې یو فنکشن دی د فل 3D ریکټنګل او هغې ته دا ویلیو ور پاس کړه او هغې ته پروسس کړه اوس ته که د ګرافکس ته راشي دا وګورئ ملګرو دلته به ځان ته پیدا کړي څه شی دغه فنکشن پیدا کړي د 3D فل په نوم باندې هغې کې ته وګوره ډېر زیات کوډ وي دننه هغه کوډ بیا ماشین خپله یعنې کمپیوټر خپله هغه پروسس کوي هغه تا ته ضرورت نشته دی نو دغه د شي د آیکن سوري د انټرفیسز او د بلټ ان کلاس او فایده هم دغه شی دی چې مخکې نه دې ته کوډینګ شوی صرف تا د څه ضرورت دی هغې ته ویلیوز ته ور پاس کوي سمه ده ملګرو نو دا یو اګزامپل او سمپل په دې باندې کار وکړئ پریکټس وکړئ نو را روانه کلاسونو کې آی مین چې په جاوا کې څومره ته کار کوي څومره ته مثلا ډیر پریکټس ورکوي او ډیر وخت ورکوي نو همغومره به ته ایکسپیرینس اخلي همغومره به ته بلټ ان کلاسز باندې پوهېږي همغومره به ته په بلټ ان انټرفیسز باندې به ځان رسوي نو ملګرو آی هوپ چې څه مسله درته نه وي دا ویډیو زه سټاپ کوم دلته ځکه چې زموږ د ویډیو سایز زیاتېږي راځو بله ویډیو کې به زه څه وکړم مارکیبل انټرفیس باندې کار وکړم چې یاره مارکیبل انټرفیس اوس څه شی دی کلیر ده ملګرو نو راځو دلته دا سټاپ کوو یوټیوب چینل حتما سبسکرایب کړه زموږ هیر نشي ملګرو سره هم شیر کړئ